سلامونه مینه درنه قدر مونږ لیدونکو ستړي مشي وخت مو په خیر هله من دې امروغ ټول خوشاله اوسې د صحت خيسته جامې پرته دوی د شمشاد دی او تاسې د درملنې خبرونه په ژوندۍ بڼه لما بلقیس را سره ګوري درنه کو زمنګ خبرونه نه موضوع ډېر مهمه موضوع دی پارکنسن یا مغزي اختلال ناروغي ده دا ناروغي دی عصبي سیستم یو له مشهورو ناروغي له جملې څخه ګڼل کیږي چې ډېرې لویان په دغه ناروغي باندې اخته کیږي خو په ډېره نادره توګه باندې ځوان هم په دغه ناروغي باندې اخته کیږي او په ماشومان کې ډیر کم دغه ناروغي لیدل کیږي ا دغه ناروغي لاملونه کېدل شي چې هغه کسان چې دغه عمرونه ډیر زیات وي همدارنګه دغه عمرونه ممکن له 500 څخه لوړ یا 500 کې وي همدارنګه هغه کسان چې کورنۍ تاریخچه دغه ناروغي لري ډیر امکان لري چې په دغه ناروغي باندې اخته شي همدارنګه جنس هم دغه ناروغي یو له مهمو لاملونو څخه دی یعنی ډیری نارینه جنس دواړه جنسونه اخته کیږي چې ډیری نارینه په دغه جنس په دغه ناروغي باندې اخته کیدلی شي دغه ناروغي نښې نښانې کیدلی شي چې هغه کسان چې په دغه ناروغي باندې اخته دي ممکن دوی ډیر سترګ وهي د ترڅنګ ډیر وچوي همدارنګه کله چې دوی د خوړو خوري د خوړو په بلکول کې ستون سره مخامخي ګمدارنګه د خولې لواب ډیر زیات وي د ترڅنګ کله چې دوی په لار کې تک یا پیدروي کې دوی ستون سره مخامخي ګي او کله چې په چوکۍ ناسوي یعنی ځان جګوي ټوي نشي له ستون سره مخامخي ګي همدارنګه دوی د عضلاتو له درد څخه شکایت کوي د ترڅنګ نور نه خانی هم درلودل شي دا چې د سړ ول ناروغي د همدارنګ غیدغ ناروغي نور لاملونه څه شي کېد شي نه خانی څه شي دي او کوم اختلالات په دغه کسانو کې رامسته کول شي او آیا درملنه لري او کنه په دغه ټولو موضوعاتو ډاکټر صاحب محمد صابر صاحب د اصحابو د جراحي متخصص سره بحث کوو هیله دي نو چې تاسو هم کول شي په خپل کې سره برخه واخلئ په ژوندۍ بڑا باندې اړیکه ونسي او کوم پوښتنه چې د همدې موضوع په اړه باندې لري کول شي ډاکټر صاحب څخه مطرح کړئ خو مخکې چې ډاکټر صاحب سره بحث کلوز ما همکار ماهر سنځي د همدې موضوع په اړه باندې مطلب چمتو کړی زو پکړه سره ګور بیرته راګرځول مکسر اوسې پارکنسون یا مغزي اختلال ناروغي پارکنسون د عصبي سیستم له هغو مشهور ناروغي او څخه ده چې په ډیر عمر لرونکو اشخاصو کې واقع کیږي مګر ځینی وختونه په ځوانانو کې هم رامنځته کیږي خو په ماشومانو کې په نادر ډول لیدلی شي چې د بدن د لړزې په لاره کې د تګ او حرکاتو کې د ستونزې او د عضلاتو او مغز ترمنځ د هماهنګۍ د نشتوالي له امله رامنځته کیږي د پارکنسون لاملونه لومړی د عمر ډیروالی دا ناروغي زیاتره وختونه وروسته د 50 کلنۍ څخه پیدا کیږي دوهم وراثت څېړونکو ثبوت ته رسولی چې په الفانجن کې بدلون د نوموړي ناروغۍ د پیدا کېدو سبب ګرځي دریم تاریخچه له 50 څخه تر 10% ناروغان چې په پارکنسون اخته دي د کورنۍ د غړو څخه یو غړی نوموړي ناروغي لري او د ته هم بیا راغلی جنس دواړه جنسونه کېدلی شي چې په دغې ناروغۍ اخته شي خو زیاتره ورباندې نارینه اخته کیږي هغه اشخاص چې د سر ضربه ورته وارد شوي وي او د بېخوښۍ لامل یې ګرځېدلی وي په نوموړې ناروغۍ د اخته کېدو ډېر چانس لري هغه خلک چې د یو کال څخه زیات خوب راوړونکي او د اضطراب ضد درمل استعمال کړي هم په دې ناروغۍ د اخته کېدو تر خطر لاندې دي د دې ناروغۍ نښې لکه سترګک یا سترګې وخل وچوالی د غذا په عمل کې سختوالی د خولې د لعابو ډېروالی د بدن د تعادل خرابوالی په لاره کې د تک خرابوالی د عضلاتو درد د یو حرکت په شروع کولو کې ستونزه لکه په لاره د تک کې او یا څوکۍ څخه د پاسېدو په وخت کې د حرکت په ادامې ورکولو کې ستونزه د حرکاتو اهستوالی یا په کراره کېدل د لاس د حرکاتو له منځه تګ لکه لیکنه کول پیله جګول او نور په ډوډۍ خوړلو کې ستونزه د عضلاتو شخیچ چې دا شخواله د پښو په عضلاتو کې ډیر وی او د استراحت په حال کې د لاسونو پښو لړزه یو ډاکټر کولای شي چې د ځینو ازموینو او علایم ولر ځان تشخیص ته ورسوي د دې ناروغۍ تشخیص هغه وخت اسانیږي چې علایم او نښې بدتر شوي وي همدارنګه یو بشپړه او ښه تاریخچه اخیستل ډیره مرستندویه تمامیږي د دې ناروغۍ هیڅ درملنه نشته د درملنې په واسطه کولای شو چې
تنها د علایمو شدت کم کو. هغه درمل چې د پارکینسون د تداوی لپاره ترې استفاده کیږي دادی لودوپا د ژور خفګان ضد درمل د درد ضد درمل هم استعمالیږي. هر ډول درمل باید د متخصص ډاکټر په مشوره استعمال شي. په خپل سر د درملو د استعمال څخه ډډه وکړئ. د دې لپاره چې په دې ناروغۍ اخته نه شئ خپل سر د کلکو ضربو څخه وساتئ. همدارنګه له خپل سرو درملو څخه ګټه مه اخلئ او د ورځې په اوږدو کې ورزش وکړئ. بیم خرق لاس رندونکو د خورنې دوام ته سلام ډاکټر صاحب ستړي مشي وخت مو په خیر. وعلیکم السلام مننه د هر څلومړې خپل سلامونه د شمشاد تاسو ته د شمشاد تلویزیون خپلو کارکونکو ته او درنو لیدونکو ته چې هم د اعظم د خپل تلویزیونونو د پردې څخه ګوري وړاندې کوم. ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب د چراغ لی خپرونې ته سلامات سي. پهل په لدې پوښتنه کوم ډاکټر صاحب چې پارکینسن یا مغزي اختلال څه ډول ناروغي ده؟ مننه ډېرې ښې خبرې ته مو اشاره وکړه. دا چې پارکینسن د عصبي سیستم یو ډېره مهمه ناروغي ده او د انسانانو په ژوند کې ډېر زیات مشکلات جوړولی شي او حتی په بعضو وختونو کې دا د نورو امراض د منځته راوړلو یو لامل ګرځي. یعنې د دې څخه نور امراض زیږولی شي، امراض منځته راوړلی شي. په دې خاطر باندې دا یو ډېره مهمه موضوع ده چې زموږ وطنوال د دې په باره کې باید معلومات ولري او هغه وقایوي لارې چارې چې څنګه وکولی شو د دې ناروغۍ څخه ځان وساتو، ځان وقایه کړو، او یا هم که د خدای ناخواسته د مصابېدو په صورت کې کوم وطنوال زموږ مصابېږي څه باید وکړي تر څو وکولی شي چې دا خپله نورمال زندګي مخکې ویسي او د دې ناروغۍ د پیشرفت څخه مخنیوی وکړي. دا ناروغي د عصبي سیستم یو داسې ناروغي ده چې اکثر اوقات د اعراض و علایمو په تبارز سره موږ دا تشخیصوو او په یو مریض کې دا تظاهر کوي چې هغه لکه څنګه چې تاسو د برنامې په شروع کې هم په دې باره کې لږ څه وضاحت ورکړه د انسان د بدن د یو غړي د لړزې په شکل باندې یا هم د عضلاتو د شخوالي په شکل باندې یا هم د ډیسارټیکولیشن په شکل باندې یا مریض د ظریفه کارونو په انجام کې مشکلات پیدا کوي. د خط په لیکلو په وخت کې د هغه د خط د لیکلو اندازه د هغه نورمال اندازې نه چې مخکې هغه لرله دا کمیږي. ظریفه کارونه مریض نشي انجامولی. فیس اکسپریشن یا دغه د انسان د مخ حرکات چې دي په دې کې تغییر راځي. مریض په خوړلو کې مشکلات پیدا کوي. مریض د سترګو په حرکات کې مشکلات پیدا کوي. چې دا اعراض او علایم په اوله مرحله کې ډیر کم یا ډیر خفیف وي، حتی په اکثره مواردو کې په لومړۍ مرحله کې خپله مریض هم دا نه احساسوي چې زه په داسې یو مرض باندې اخته شوی یم، خو د ده فامیل، د ده دوستان یا د ده همکاران یا هغه خلک چې د ده سره زیات په تماس کې دي هغوی دا احساسوي چې یاره په دغه شخص کې نسبت سابق ته یو تغییرات پیدا شوي دي. ډاکټر صاحب، په تاسو د ناروغۍ اړوند لږ رڼا واچول چې څه ډول ناروغۍ ده؟ پاس کې اصل کې ډاکټر صاحب د دغې ناروغۍ لامل نه څه شی دی، له څه شي رابینځته کیږي؟ دا ناروغي خپله د عصبي سیستم یو داسې ناروغي ده چې هر کله په هر علت باندې چې وي، د هر دلیل نه چې وي، کله چې د انسان د مغز هغه حجرات چې د دوپامین د تولید کنټرول وظیفه په غاړه لري دا تخریب شي، په دغه صورت کې دا ناروغي منځ ته راځي. دوپامین څه شی دی ډاکټر صاحب؟ کوم دوپامین؟ یو کیمیاوي ماده ده چې د کاتیکولامین په نوم باندې یادیږي او د انسان د مغز 80% کاتیکولامین دوپامین تشکیلوي چې دا د انسان د حجراتو په وظایفو باندې ستر اغیزه لري او د انسان د حجراتو وظایف تخریبوي. بل لامل د دې مهم لامل نه کله چې په دې باندې څېړنې شوې دي داسې مشخص لامل چې یو ځانګړی علت ولري تر اوسه پورې نه دی واضح شوی، اما مختلفو ټیمونو چې په دې باندې ریسرچ کړی دی، څېړنې پرې کړي دي، یو تعداد عوامل پیدا کړي دي چې په هغه حالت کې دغه ناروغي په زیات شکل باندې پیدا کیږي. مثلا جینیتیکي تغیرات
یا جنونه. کله چې موټیشن په جنونو کې د انسان منځ راځي او یو تغیرات منځ راځي، په دغه صورت کې تخریب د حجراتو د اعصابو کېږي، دا ناروغي منځ راځي. ارثیت هم هغه خلک چې په فامیل کې مخکې له دې څخه د پارکنسن ناروغي تیره شوې، دغه خلک نسبت هغه خلکو ته چې ارثي تاریخچه نه لري زیاتره پیدا کېږي. د سن په لحاظ باندې دا معمولا د 60 کلنۍ نه پورته سن کې ډیره معمول ده، زیاته پیدا کېږي. په ځوانانو کې او په اطفالو کې ډیر نادره ده، کمه پیدا کېږي. په نارینه وو کې نسبت ښځو ته زیاتره پیدا کېږي. بل د دې په منځ ته راوړلو کې انوایرمنټل ټریګرز یا محیطي محرکات ډیر رول لري، چې په دې کې هغه خلک چې د توکسینی یا د زهري موادو سره زیات په رابطه کې دي، یا د تشوشاتو سره زیات، د شوایي حالاتو سره زیات په تماس کې دي، یا هغه خلک چې د مضره غازاتو سره زیات په تماس کې دي، په هغه خلکو کې د دې پیښې زیاتې لیدل شوې دي. بل بعضی وقایع مساعد کننده فاکتورونه هم دلته وجود لري، چې هغه خلک چې د دغه فاکتورونو سره په مستقیم یا غیر مستقیم شکل باندې مواجه دي، دغه خلکو کې دا ناروغي د څېړنو نه وروسته ثابته شوې ده چې زیاته لیدل کېږي. ډاکټر صاحب، په تاسو ویل چې دا ناروغي ځینې لاملونه یادونه وکړه چې مثلا ارثي هم کېدلی شي، دا ناروغي ساري کېدلی شي ډاکټر صاحب، چې یو کس څخه بل کس ته انتقال شي؟ نه، دا ناروغي ساري نه. او ډاکټر صاحب، کله چې یو کس ډیر زیات خپګان کوي یا ژور خپګان کوي، ذهني اندېښنې لري، ډېر امکان لري چې په دغه ناروغي باندې اخته شي؟ هغه خلک چې ذهني خپګان لري هغه په دې ناروغۍ نه اخته کیږي، اما هغه خلک چې د پارکنسن ناروغي لري هغه په ډپریشن یا انزایټي باندې اخته کیږي. ډاکټر صاحب، تاسو د ناروغۍ د لاملونو یادونه وکړه، آیا دا ناروغي ډولونه لري کنه؟ دا ناروغي خو په معمول شکل باندې موږ د کلینیک د نظره دا د وخامت د لحاظه ډولونه لري، چې مثلا خفیف شکل دی، متوسط شکل دی او وخیم شکل دی. لکه څنګه چې مخکې موږ یادوري وکړه چې په وخیم په خفیف شکل کې د دې اکثرا مثلا په فیس اکسپریشن کې زمونږ اطرافیان یا زمونږ فامیلونه دغه کې احساسي، چې مثلا دغه سړی د خوشاله په وخت کې یا د خپکان په وخت کې هغه کوم نورمال حرکتونه د مخ چې دوه د تغییر کړی دی، یا مثلا د خبرو په کولو کې تغییر راغلی دی، د غږ په هغه اندازه باندې چې پخوا لړو اوس لوړ نه دی، ټیټ شوی دی، بل غږ یو قسم نرموالی پیدا کوي. بل بعضې اعراض نور چې د دې ناروغۍ د وجه نه پیدا کیږي، مثلا اکثر اوقاتو کې مریض ته قبضیت پیدا کیږي، د مریض هغه د لارې تلل سلو کیږي، آشته کیږي، یا مریض ته د ادرار د مشکلات پیدا کیږي، په درست شکل باندې نشي کولی چې خپله مثانه تخلیه کړي. دغه ټول عوامل نظر په وخامت او نظر په شدت باندې فرق کوي، چې موږ بیا د کلینیک د نظره کولی شو چې دا تصنیف کو یا طبقه بندي کو چې دا په کوم سټیج کې دی. په اوله مرحله کې دغه مریضان په ډیر اسانه باندې کېدای شي تداوی شي، خو که چیرې مخنیوي ونه کړي او پیشرفت وکړي، هغه نور اختلاطات ورکړي، بیا د مرض تداوی هم لګستون ډېر زیاته مننه. درنو کو تاسو هم یادونه کوم چې کولی شي فورن کې سره برخه واخلئ، په ژوندۍ بڼه باندې اړیکه ونیسئ، او کومې پوښتنې چې د همدې موضوع په تړاو باندې لري کولی شي ډاکټر صاحب څخه یې مطرح کړي. خو یو خبر غواړم چې یادونه وکړم، همیشه زموږ سره اړیکه ونیسئ، کوښښ کوئ چې خپل موقعیت سم وټاکئ، د تر څنګ خپل تلویزیون غږ ټیټ کړئ، تر څو کولی ستاسو پوښتنې او ستونزې په سمه توګه وګورو. ډېره مننه ډاکټر صاحب، تاسو د ناروغۍ د ځینو نښو د خانو یادونه وکړه. لومړی دا چې نورې نښې نښانې هم لري، یعنې ډېرې نښې چې واقعي توګه وپېژندل شي، یعنې ډېرې خطرناکې نښې وي، که تاسو په دې برخه کې یادونه وکړئ. بلې، اصلا په ابتدایي مرحله کې دا مریض ته مشکل ده، په هغه وخت کې چې مریض خپله هم په دې خبر نه وي چې یعنی زه د پارکنسن په ناروغۍ باندې اخته شوی یم. معمولا د ده لکه مخکې چې موږ ویل چې خط په هغه اندازه باندې نه وي، کوچنیوالی پیدا کوي. بل د ده خط کلمات یو د بل سره رابط لري، یو د بل سره نښتي وي، په دغه یو شکل اختیاري ځان ته. مریض د لږ لږ قبضیت نه شکایت لري، د مثانې د تخلیه کولو نه یا د ادرار په وخت کې د مشکلاتو نه شکایت لري. مریض په مجموع کې د ده ټول حرکات سلوکی کمیږي نسبت هغه نورمال حالت ته.
د مریض ته فکری تشوش پیدا کیږي په بعضی حالت کې، لکه مخکې تاسو یادونه وکړه چې د خلقتنګي یا د ډیپریشن یا د انزایټي یا د ژور خپکان علت کیږي. مریض ناراحت ای، مریض بی خوبی لري، مریض آرام خوب نه لري، د شپې بار بار دا د خوب نه راجیږي. بل کله چې دغه مریض سهار له خوبه جګیږي په درست او منظم شکل باندې نشي جګیږي، مریض ست د عضلاتو دردونه پیدا کیږي، او داسې نور ډیر اراز و علائم هم لري. من ډاکټر صاحب نور پښتون ته به هم را شو د خبرونه په دې برخه کې اړیکه لرو. السلام علیکم. ډېر زیات مننه ورو، مهرباني ستاسو پوښتنه ډاکټر صاحب څخه ده. مننه. خو زما پوښتنه دا ده چې مخکې د دې نه چې ما ته کوم مشکل پیدا ده، زه نه پوهېږم چې پیدا به وي که نه، خو د فامیل غړي داسې وایي چې ته په کوم ذهني ناروغۍ اخته یې. هغه داسې چې یو کار که لس کاله بعد هم پېښېږي، نه زه د کار په وړاندې یو تشویش لرم چې دا به په آینده کې داسې پېښېږي. دا یو بل مې ډېر کوشش هم وکړ چې دغو مشکل نه ځان خلاصکړم. ان په اسلام آباد ته پورې ولاړم، هلته یوه ډاکټر ته ورغلم په شفا هسپتال په نامه باندې یو کلینیک و شخصي. کله چې ورته ورغلم څو یو ډاکټر وغورځې مورسکس په نامه باندې تابلیت راکړل چې 15 میلی ګرامه یې ټول وزن و، بیا یوه هفته نیمه تابلیت استعمالېده. وروسته د یوې هفتې نه په مسلسل ډول په درېو میاشتو پورې بسته مکمل شول. نو اوس هدف داسې شی دی چې کله دغه تابلیت زه خورمه نو ارامه وم، ذهن مې ارامه وي، نه په سر کېږم، نه کار راځي، نه غوسه راځي، نه بل کوم مشکل وي، نه چوت وم. خو وروسته د بلۍ یا د دغه تابلیت خلاصېدو نه بېرته اما په انده کې خبر کار راځي، غوسه راځي، نو ډېر د وضعیت نه وروره. څومره وخت کېږي چې تاسو داسې حالت سره مخامخ یاستئ؟ بلې، څومره وخت کېږي وروره چې تاسو داسې حالت سره مخامخ یاستئ؟ ستاسو عمر څومره دی؟ زموږ عمر 8 کاله. 8 کاله. وروره که تاسو یو ځل بیا د دې تابلیت چې تاسو خورئ نوم یې واخلئ ماته. مورسیټ. ښه، زه به دقیق نوم کسان بیا نه لرم، بیا هم ډاکټر صاحب څخه پوښتنه وکړم. ډېره زیاته مننه وروره چې تاسو خبرونه سره اړیکه ونیوله، د خبرونې لیدونکو سره ډاکټر صاحب تاسو ته لارښوونه وکړي، ډېره زیاته مننه. ډاکټر صاحب، تاسو د دې ناروغۍ د ځینو شدیدو نښو نښانو یادونه وکړه. ډاکټر صاحب، تر ډېره دا نښې نښانې کېدلی شي د هغه کسان چې په ډپریشن یا ژور خفګان باندې یخته وي، ډېرې نښې هغه کې هم لیدل کېږي، څنګه ځینې نښو نښو تاسو یادونه وکړه، څنګه یې تشخیص تفریق کولی شو له دې ناروغۍ سره؟ البته یو مهم فاکتور په دې کې دغه دی چې منګه بعضی معاینات د دې لپاره مریض ته توصیه کوو چې د هغه نور هم ناروغیانې چې د پارکنسن سره مشابه کلینیک لري، مشابه اعراض و علائم لري، د هغې په خاطر باندې بیا موږ نور معاینات ورکوو مریض ته. او بل هر مریضي خپل ځانګړی کلینیک لري، اما بعضی وخت داسې کېدای شي چې بعضې اعراض او علائم په دوه ناروغیو کې مشترک سره واوسي، که د هغې په خاطر باندې بیا موږ هم د کلینیک د نظره، هم د معایناتو د نظره، د ایمیجنګ د نظره، د لابراتواري معایناتو د نظره بیا هغه موږ تشخیص تفریقي کوو او تشخیص ته رسیږو چې دا کومه ناروغي. ډاکټر صاحب، په هغه کسان چې په دغه ناروغۍ باندې اخته دي، کوم اختلالات په هغوی کې رامنځته کولی شي؟ معمولا د پارکنسن ناروغي چې ده، دا د انسان مختلف سیستمونه د تاثیر لاندې راوړلی شي. په مختلفو سیستمونو کې دا نورې ناروغیانې موږ ته پیدا کولی شي، چې د هغې د جملې څخه یو څو زه په لنډ شکل باندې چې ډېرې زیاتې مهمې دي یادوري کوم. مثلا دا د بریډي کارډیا یا د زړه د حرکاتو د کموالي سبب کیږي، چې د دې د وجې نه په نیورو واسکولر سیستم یا قلبي وایي سیستم کې موږ ته مختلفې ناروغیګانې د زړه او د ویایي سیستم موږ ته کولی شي چې پیدا شي. ټیټ فشار د دې نه کېدای شي چې پیدا شي. په هاضمي سیستم کې مثلا کله چې دا د کولمو د حرکت د کموالي سبب کیږي، په هاضمي سیستم کې موږ ته ډېر جدي ستونزې پیدا کولی شي، چې د هغې د جملې نه مهم چې ډېر زیات معمول دی مریض د کرونیک یا دوامدار قبضیت نه شکایت کوي. په یورینری سیستم یا په بولي سیستم کې هم موږ ته ستونزې جوړولی شي، چې هغه په دوه شکله باندې موږ ته جوړولی شي، یا د یورینری ریټینشن په شکل باندې یا بندش د ادرار. معمولا موږ ویلی چې په دغه ناروغۍ کې د عضلاتو شخوالی پیدا کیږي.
کله چې دا د عضلاتو شخواله په سپینټرونو یا ماسیرو کې پیدا شي، نو مریض په درست شکل باندې نشي کولی چې خپله مثانه تخلیه کړي، او یا هم کیدای شي چې دا د انکنټیننس په شکل باندې وي. بعضې اوقات مریض نشي کولی چې هغه خپل ادرار کنټرول کړي. نور په مختلفو، حتی په تنفسي سیستم کې هم کولی شي، بل په ټولو عضلاتو کې، د بدن په ټولو عضلاتو کې، یعنی هغه عضلات چې حرکت یې کم شوي دي، ضعیفه شوي دي، هغه سبب د درد د عضلاتو کېږي. کله چې یو عضو مثلا یو لاس دوامداره لرزه لري، بالاخره دا داسې یو مرحلې ته رسیږي چې دا د عضلاتو د فیل کېدو طرف ته ځي، ځکه دغه عضلات وخت کې چې دوامداره لرزه لري بالاخره دا ستړي کېږي او خپله وظیفه د لاسه ورکوي. یعنی د پارکنسن ناروغي داسې یو ناروغي ده چې دا کولی شي چې د انسان د بدن مختلف سیستمونه د تاثیر لاندې راوړي، او په مختلف سیستمونو کې مختلف ناروغیانې موږ ته ایجاد. من ډاکټر صاحب بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم. السلام علیکم وروره. ښه صحت ده؟ دا دوه کاله کېږي زما زوی په دغه تکلیف اخته دی، دا کومې نښې چې ډاکټر ته وویلې که نه، بس دا قبضیت کښې وه او څه چې نیټې دي چې دغه دی کلی نه لاړې تللې، اوس بېخي په ځای پروت دی چې د دې ډاکټر ادرس او ځای موږ معلوم کړو، دا هلک ولولو، بس دا دیارلس کاله دی. عمر څو دی مورې؟ دیارلس کاله. اوس دی خو دا دوه کاله کېږي په یولس کلنۍ کښې چې دا تکلیف راغلی، موږ چې ډېرېږي بېخي اوس په ځای ولوېده. تاسو د دې تداوي کړې ډاکټر ته موړې وو که نه؟ داسې ډاکتران چې پاکستان ته هر ځای ته موړې دي، بس بتریږي او ښه کېږي. سمه ده، ستاسو پوښتنه موږ واخیسته. خپرونې لیدونکو سي ډاکټر صاحب تاسو ته لارښوونه وکړي، ډېر زیاته مننه. ډاکټر صاحب، د لیدونکو پوښتنو ته ورشو. زموږ ورور اړیکه نیولې وه، دوی ویل چې دوی ذهني ناروغي لري، دا معلومه نه چې کومه ناروغي لري. دوی ویل چې زه کله هر کار کېږي، د هغه هر کار په وړاندې زه ډېر تشویش کوم، او بل دا چې ډېره زیاته غوسه هم راځي. دې لپاره زه لاړم پاکستان ته، دوی مې وکړې یو تابلیت راته راکړه، نو مې سم یعنی وامې نه اورېد څه وو، وایي هغه سره ما چې کله خواړه ډېر ورسره ارامه وم، نو اوس کله چې هغه ګولۍ خلاص شوې ده زه ډېر نارامه یم او غوسه راځي او ډېر تشویش کوم. تقریبا شپږ میاشتې کېږي، عمرې هم د اوویشت کلو ده. د پوښتنو ته برش ډاکټر صاحب دغه څخه وړاندې دمه لرو. درنونکو، د خپرنې په دې برخه کې دمه لرو، د مې څخه وروسته د خپرنې پاتې برخه دوام لري. بیا هم ښه راغلاست درلودونکو د خپرنې دوام ته. ډاکټر صاحب، د لیدونکو پوښتنو ته بره شو، د هغوی پوښتنو تاسو ته مطرح کړه. دوی ویل چې ذهني ناروغي لرمه، د هر څه په وړاندې تشویش کوم او غوسه راځي. یو تبلیت دوی استفاده کړی، وایي ښه وم کله چې تبلیت خلاص شو، اوس ډېر نارامه یم ورسره. علت څه کوي ډاکټر صاحب؟ څه لارښوونه ورته کوي؟ دغه ورور چې کوم اعراض او علائم خپل ویل، دا د انزایټي او ډپریشن اعراض او علائم دي، نه د پارکنسن. او انزایټي او ډپریشن چې دی، دا د نیورولوژي د بخش زمونږ یو ډېره مهمه موضوع ده، چې خصوصا هغه خلک چې په داسې یو مملکت کې لکه افغانستان چې مشکلات ډېر زیات وي، اکثره ځوانان زمونږ په ډپریشن باندې اخته کېږي. د ورور په خپلو خبرو کې ویل چې پاکستان ته هم لاړمه، دوام یې واخیسته، ښه نه شوه. نو په افغانستان کې د نیورولوژي ډېر ښه ډاکټران شته دی، تاسو هغه ته مراجعه وکړئ. دغه کوم مشکلات چې تاسو ویلې، دا اعراض او علائم د ډپریشن وو، خو دا مریض باید د نږدې نه وکتل شي که واقعا دا ډپریشن وي، تشخیص شي. دا یو اوږدې تداوی ته ضرورت لري، خپله دوا باید په خپل سر باندې قطع نه کړي. هغه دوا چې د نیورولوژي ډاکټر صاحبان درته توصیه کوي، هغه دې په منظم شکل باندې واخلي. هغه دوز د دوا، هغه کورس د دوا چې کوم دی، هغه دې پوره کړي. بیا دا دوا په تدریجي شکل باندې کمیږي، دا جوړېږي. دا دومره جدي موضوع نه ده. زموږ خور اړیکه نیول وه. ډاکټر صاحب، دوی ویل چې د دوی زوی تقریبا دوه کاله کېږي د پارکنسن ناروغۍ باندې اخته دی. دوی ویل چې تداوي مې لیزات وکړه، ګټه یې ونه کړه، اوس پر ځای پروت دی. دوی ویل چې قبضیت هم ورسره لري او د دوی زوی دیارلس کلن دی. څه لارښوونه کوي ډاکټر صاحب؟ دوی باید څه وکړي؟ ښه، اگر چې په اطفالو کې دا ناروغي ډېره نادره ده، اما دا په دې معنا نه ده چې نه پیدا کېږي، بعضې وخت پیدا کېږي په کې. خو دا طبعا ډاکټر صاحبانو ته به مراجعه کړي چې پارکنسن تشخیص شوی دی، چې دوی وایي چې پارکنسن باندې دی یو اختلاط یا یو مشکل د پارکنسن د ناروغۍ. موږ مخکې هم یادونه وکړه، قبضیت دی. د هغې دپاره هم بعضې دواګانې دي چې یو خود طرف نه د کولمو حرکات تشدید کی زیاتې کی، او د بل خوانه نرم غذایی موادو څخه د استفاده وکړي. بل د پارکنسن ناروغي په اوله مرحله کې په کنزرواتیو شکل باندې یا
درملنه په واسطه باندې تداوي کیږي، خو کچیر بیا درملنه نتیجه ورنه کی، دوا نتیجه ورنه کی، به دویم سټیج یا دویم سټپ ته دی چې سرجیکل پروسیجر دی، جراحي تداوي نه دی، نو دا مریض باید وکتل شي په کوم سټیج کې دی، کومه درملنه ته اړتیا لري، دی کومه درملنه کړې ده، آیا په درست شکل باندې درملنه کړې ده که نه ده کړې، نو که مریض یو دفعه وکتل شي او ډاکټر صاحبان ته مراجعه وکړي، هغه به ورته لازم لارښوونې وکړي او د درملنې په قسمت کې به هم لازم اقدام. مننه، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم. السلام علیکم. خورې تاسو ته ډاکټر صاحب سلامونه وایم. علیکم سلام وروره، ښه راغلاست خپرونې ته. مهرباني، ستاسو پوښتنه ډاکټر صاحب څخه څه ده؟ خوشحاله اوسې. خورې دغه تکلیف لرم، د معدې تقریبا کلونه کېږي د تیزاب د معدې په نوم باندې، بس تداوي کوم او کله چې دوا خورم نو دغه تکلیف مې لږ ښه دي، ورسره بیا چې دوا خلاصه شي کله ناکله داسې دغه امیر چې بعد چې دوا خورم بس د معدې سوخ راته پیدا کېږي، کله ناکله هم درد ورسره پیدا کېږي. دوایي مې کړې ډېر ډېره دوایي مې کړې ده، مطلب هلته داخل کې کله چې دوا خورم رخیم چې دوا پرېږدم بیا هماغه شکل ته هماغه سوخت او یا درد معدې په دې کې ورسره سردرد زیات پیدا کېږي، ډېر سردرد کېږم، د سترګو دید مې هم ورسره کمزوری کېږي، وزن مې هم له لاسه ورکړی ده، تقریبا 8 کاله کېږي چې دا تکلیف راته پیدا شوی. خورې ستاسو عمر څومره دی؟ عمر مې غال تقریبا 50 کاله. سمه ده وروره، ستاسو پوښتنه موږ واخیسته، خپرونې لیدونکو سي ډاکټر صاحب تاسو ته لارښوونه وکړي، ډېر زیاته مننه، سلامت سي. ډاکټر صاحب زموږ بل ورور اړیکه نیولې وه، دوی ویل چې دوی ته شپې ورځې خوب نه راځي، دوی ویل چې زوی خیمه ته هر څوک هم خوب نه راځي، دوی ویل چې تل مې سرګنګ سوي او همدارنګه یې تر څنګ پښې درد هم ورسره لري، او وایي چې داسې احساس کوم چې څوک مې مثلا چکونډي راباندې لګوي، او تقریبا 8 میاشتې کېږي، عمر یې هم د 2.5 کالو ده. علت څه کړي ډاکټر صاحب؟ تاسو څلور خونه کوي دغه کوم اراز ولایم چې زمونږ دغه ورور ویلې، دا په مختلفو ناروغیو کې امکان لري چې دا منځته راشي، مثلا په ډیپریشن کې کېدې شي، مثلا په پارکنسن کې کېدې شي، مثلا نور سیستمیک امراض شي پاغي کې کېدې شي. اوس تر څو پورې چې مریض نه لیدل شوی، هغه ته معاینات نه تکمیل شوی، دا خبره لږه څه ستونزمنه ده چې موږ دته د کوم مریضۍ یا د کوم ناروغۍ تداوی د تشرو کې راهنمایي ورته وکړو، نو که زحمت نه کیږي دغه ورور د مربوطه ډاکټر ته مراجعه وکړي، یو دفعه تشخیص شي، ځکه دا کومه رازه ولایم چې دوی ویلې دا په مختلفو ناروغیانو کې امکان لري چې منځته راشي، نو چې یو دفعه تشخیص شي دا غي نه وروسته بیا درمل نه اسانه ده. خو په مجموع کې انزایټي او ډیپریشن زموږ په جامعه کې ډیر عام دي، او معمولا دغه مشکلاتونه چې په دغه وطن کې فعلا موږ لرو، اکثر ځوانان زمونږ په دغه مشکلاتو باندې اخته دي، نو دا کوم ستونزمن ناروغي فکر نه کومه کوي، ان شاء الله چې ډاکټر ته مراجعه وکړي، معاینات تکمیل شي، تشخیص شي، درمل نه سم زموږ بل وړي کنيولي و، دی ویل چې دوی مېرمن د زړه ناروغي لري، از لري ډیر زیات درد کوي، هم درنګ قبضت هم ورسره لري، تقریبا 3 کاله کې عمر هم دی، و ډیر شکل کده سلار خونه تکای پړي لنده توګه درځي. د زړه ناروغان خو معمولا ستی باید ونه نیول شي، دغه سره باید ستی برخورد ونه شي، ځکه د زړه ناروغي هم زمونږ د خطرناک ترین ناروغانو د جملې څخه حسابيږي، د قبضیت په خاطر باندې خود ته اهتمامات نیول کیږي، دواګانې ورکول کیږي، غذایی رژیم تنظیمیږي، او که د زړه د ناروغۍ د لحاظ نه د داخلي د ډاکټرانو د نظر نه کوم مشکل ونه لري، لکه قدم وهل، تمرینات کول، سپورت کول، هغه هم ورته توصیه کیږي، نو دوی به حتما د زړه ناروغي چې لري داخلي ډاکټرانو د تداوی لاندې وي، نو د هغې لازمې مشورې او کومه درملنه چې ده هغې ته ادامه ورکړي. مننه ډاکټر صاحب، زمونږ قبل ورو اړیکه نیولې وه، دوی ویل چې زه د معدې تیزاب ناروغۍ لرم، وایي کله چې دوا خورم ورسره خیم، او کله چې دوا خلاص شي بیا زما هغه غلط وي، معدې ډېر زیات درد کوي، سوزش هم ورسره کوي، بل دا چې ډېر زیات سر درد یم ورسره، او د سترګو دید مې هم کمزوری شوی دی، تر څنګ دوی ویل چې ما خپل وزن هم له لاسه ورکړی تر ډېره، تقریبا 10 کاله کې داسې حالت سره مخامخ دی، عمر یې هم د 50 کالو ده. څه لارښوونه ورته کوي ډاکټر صاحب؟
دغه ورور خو چې کوم مرض او لایم ویلی دی دا په یو مرض دلالت نه کوي، دا نو په بالکل څو مشکلات لري. د معدې د لحاظه خو حتما به د ګاسټرولوژي ډاکټر صاحبانو درته لازمه لارښوونه کړي چې څه شی وخوري څه شی ونه خوري، کوم درمل څخه استفاده وکړي، هغه خبره خو به حل وي. پات شو د وزن د بایللو د سردردۍ ګنګسیت خبره، دا نو یو کمپلیټ انویسټیګیشن یا معایناتو ته ضرورت لري چې تشخیص شي چې څه مشکل دی. د هغې وروسته بیا موږ کولی شو چې دې ته لازمه لارښوونه وکړو. ډېر زیات همن ډاکټر صاحب، بېرته به خپل پوښتنو ته راشو. ډاکټر صاحب، تاسو هغه کسان چې په دغه ناروغي باندې اخته کېږي، دا چې کوم اختلاطات په هغوی کې رامنځته کېږي، یادونه وکړه. غواړم په دې پوښتنه ډاکټر صاحب چې کوم کسان د پارکنسن ناروغۍ ته مساعد دي؟ د پارکنسن ناروغۍ ته خو لکه څنګه چې موږ د برنامه په شروع کې هم ویلي، هغه کسان چې د شپېتو کالو څخه عمر زیات دی هغه زیات مساعد دي، او په نارینهو کې نسبت خو ته زیاته پیدا کیږي. اما بعض فاکتورونه دي چې تحقیقونه او څېړنې چې شوې دي هغه دا ثابته کړې ده چې بعض خلک زیات مساعد دي. مثلا هغه کوم خلک دي؟ هغه خلک دي، هغه خلک چې په منظم شکل باندې سپورت نه کوي، تمرین نه کوي، هغه خلک دي ته زیات مساعد دي. هغه خلک چې د شحمی غذایی رژیم څخه زیات استفاده کوي، هغه خلک چې وزن زیات دی، هغه خلک چې ایمیونو سپرسانت ناروغیان، یعنی هغه ناروغیان چې معافیتي سیستم ضعیفه کوي، هغه ناروغیان لري، دغه خلک په اوله کټګوري کې د مریضۍ ته زیات مساعد دي، او نسبت نور خلکو ته دا په دې ناروغۍ باندې زیات اخته کیږي. ډاکټر صاحب، په ناروغۍ تشخیص په څه ډول دی؟ د ناروغي تشخیص خو منګه مخکې هم ویلې چې اولین تشخیص چې منګه کوو د اراز ولایم او د کلینیک د مخ نه کوو چې هغه اراز ولایم منګه په تفصیلي شکل باندې مخکې دا غیظ خیالونه وکړه. د دې لپاره د سي مشخص کما معاینه چې منګه ولرو متاسفانه چې د پارکنسن د ناروغي لپاره نشته ده. اما بعضی معاینات منګه مریضانو ته ورکو، هغه د دې په خاطر باندې چې کوم نور ناروغان چې مشابه کلینیک لري، مشابه راز ولایم لري، دغه د رول اوټ یا د رد کولو په خاطر باندې منګه مریضانو ته د وینې معاینات ورکو، منګه مریضانو ته سی ټی سکان، ایم آر آی، پی ټی سکان، الټرا ساوند، دغه معاینات د نور مشابه امراض د رول اوټ کولو یا د رد کولو په خاطر باندې دته منګه ورکو، او د کلینیک جمع د دې معایناتو نتیجه منګه نتیجې ته رسیدل. تاسو په یاد ناروغي درملنه لري او کنه درملنه لري چارې په څه ډول دي؟ او دا ناروغي درملنه لري، د درملنه په مجموع کې په دوه قسمه باندې ویشل کیږي، چې یو دوايي درملنه ده یا کنزرواتیو ټریټمنټ چې موږ ته وو چې په دوا باندې مریض تداوي کوي. په ابتدایي مرحله کې، په اوله مرحله کې موږ مریض ته درمل ورکو، خو متاسفانه چې دا مریضان ته چې کوم درمل موږ ورکو هغه په طولانی شکل باندې باید د مریض استفاده کړي، یعنی د اوږدې مودې لپاره استفاده کړي تر څو د اراز او ولایم کنټرول شي. په هغه کې مختلف درمل د مختلفو کمپنیانو په بازار کې پیدا کیږي چې ډیر هغه درمل چې ډیر زیات استعمالي کې په افغانستان کې او ډیر زیات موثر هم دي، حتی په افغانستان کې نه، په ټوله دنیا کې یو دوا ده د لیوی ډوپا، جمع کاربی ډوپا په نوم باندې، دا زیات استعمالي کې هغه دوا چې د دوپامین غلظت په د انسان په بدن کې پورته ویسي، د هغه دواګانو څخه استفاده کیږي او د یو اوږدې مودې لپاره استفاده کیږي، مریضانو ته مریض ښه نتیجه ورکوي او تداوی لري. کچیرې دغه ناروغ په دغه دوايي درمل نه باندې خنه شي، امراض مخکې لاړ شي او مریض د مشکل سره مخامخ شي، دویم آپشن یا دویم انتخاب زمونږ په دغه مریضانو کې سرجیکل ټریټمنټ یا جراحي تداوی. جراحي تداوی به څو بخش لري. اولین بخش په دې مریضانو کې ډیپ برین سټیمولیشن دی. ډیپ برین سټیمولیشن داسې یو پروسیجر دی چې الکترودونه د انسان د مغز په هغه قسمت کې ځای په ځای کیږي، په کوم قسمت کې چې دغه سیالې تولیدیږي، هلته ځای په ځای کیږي او د سیالو د تولید نه مخنیوی کوي چې دغه راشه او حرکات کنټرولیږي، چې دا معمولا یو خطرناک پروسیجر دی، اختلاطات زیات دي. ډاکټر صاحب، دا ناروغانو لپاره کوم خاص غذایي رژیم شته؟ کوم رژیم چې باید دوی استفاده کړي، کوم څه باید پرهیز وکړي؟ همالې او دغه مریضانو لپاره خاص غذایي رژیم شته دی. هغه غذاګانې چې د دوپامین سویه پورته کوي، هغه غذاګان د دې مریضانو لپاره خدي، مثلا هغه حبوبات دي، هغه شیدې دي، هغه غذاګان یا هغه څښاک چې په هغه کې کافین دي، مثلا په کولا کې دي، په کاکاو کې دي، په چاکلیټ کې دي، په چایو کې دي، هغه غذاګان چې کم شهم لري، مریض باید منظم تمرین وکړي، سپورت وکړي او د لمر د وړانګو څخه
په کافي اندازه باندې استفاده وکړي، دا د مخنیوي کې کومک کوي. ډاکټر صاحب، پیدا ناروغي کورونی درمل لري او کنه؟ کورونی درمل نه، کورونی درملنه فقط من کولای شو چې په کورونی درملنه کې د دغه غذایی رژیم هغه عوامل او فاکتورونه چې موږ ویل چې د دې ناروغۍ د تشدیدېدو سبب کیږي د هغې نه مخنیوی وکړي، نور داسې کومه خاصه کورنۍ درمل. ډاکټر صاحب، دا چې خبرونه هم پای ته رسېدلې ده، په اخره کې د لپاره چې په دغه ناروغۍ باندې اخته شو مخنیوي لارې چا رسېدې او په اخره کې مو سپارښتنه موږ او زموږ هېوادوال ته څه؟ اول خو زموږ ټول هېوادوال هغه چې امکانات زیات لري او که هغه کم لري دغه کم امکانات څخه هم باید استفاده وشي. منظم تمرینات، منظم سپورت باید وکړي چې د دې ناروغۍ په کمولو کې فوق العاده مفید او موثر دي. د لمر د وړانګو څخه استفاده وکړي، د ورځې په جریان کې یو څه وخت باید په لمر کې تیر کړي چې دا د دې ناروغۍ په جلوګیری کې کاملا ډیر زیات مفید دي. هغه غذاګانې چې ډیر شهم لري دغه څخه پرهیز وکړي. هغه غذاګانې چې مخکې موږ یادونه وکړه لکه شیدې، لکه هغه غذاګانې چې کافین لري دغه څخه په طول د هفته کې استفاده وکړي. منظم تمرینات او سپورتونه وکړي. په دې شکل باندې موږ کولای شو چې دې جلو ناروغۍ په مخنیوي کې یو څه اندازه کومک وکړي زموږ سره. او که چیرې زمونږ کوم وطنوال دغه کومه راز ولایم چې موږ ویلې دغه پکې پیدا کیږي، په اوله مرحله کې دا باید سطحي ونه نیسي، ډاکټر صاحبانو ته مراجعه وکړي او چې په وخت زمان باندې تشخیص او درملنه وشي. ډېر زیات مننه ډاکټر صاحب، دا چې راغلی خبرونه ته ډېر مهم معلومات مونږ نکړل. مننه ژوند، سلامت شئ، کور ودان. درنو کو ډېر زیات مننه چې درملنه خبرونه لیدونکو وي. زمونږ د خبرونې موضوع د پارکینسن یا د مغزي اختلال ناروغي وه. که چېرې تاسو غواړئ چې په دغه ناروغۍ باندې اخته نه شئ، کوښښ چې د ورځې په اوږدو کې ډېر زیات ورزش وکړئ، د ترڅنګ مناسب غذایي رژیم ولرئ، همدارنګه د ورځې په اوږدو کې کوښښ وکړئ چې ځان د څو شېبو لپاره د لمر وړانګو ته مخامخ کړئ. همدارنګه هغه ټولې لارښوونې چې ډاکټر صاحب یادونه وکړه تاسې په پام کې ونیسئ، انشاءالله چې په دغه ناروغۍ به هېڅکله هم اخته نه شئ. درنو کو زمونږ درملنې خبرونه تندزي پورې وه. تر بل خبرونه په لیبخون کې خدای سپارم، ښه وخت ښه چاره. لا لیدلمو مننه.